دا موضوع وضاحت ستاسو مخکې شعر عقیدہ د ختم نبوت د قرآن مجید نس پدے گواہ دے پدے خبر باندھے چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ آخری نبی او رسول ہے داغ نرستو بل سوک سڑے دا سے نشی رات لے بل سوک خز دا سے نشی رات لے چ اللہ دے اغلا نبوت یا رسالت ور کی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام داغ دراتلو عقیدہ امت مسلم لری لیکن اغبا د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے امتی پہ حیثیت راضی دنوے دو کونا ازان خبر سادل پکار دی دے زمانہ کے چکم سڑی دنبوت دعو کرے دا او داغ پیروکار دی دنیا کے خوار دی اغیس دوکے کئی بعد آگئے اسو کتاب نہ روڑ لی ستاسو مخ کے بعد آگئے تذکرہ کوم او داغے دوکو نہ بتاسو خبروں زکا دے ایمان حفاظت داد ہر مسلمان ذمہ داری رخ خود دے دے کے چکم دوکاری کئی ناغ دادا چکل تاسو عیسیٰ علیہ السلام داغ د جون قائل ہے او دا وائے چ هغه برازی او د یو امتی په حیثیت برازی نو دا خو تاسو دا هغه مرتبه اوغورځوله رتبه اوغورځېده ځکه د رسالت د منصب نه هټو کړی شوی دی د دې خبرې د دې دوکې جواب دارې چې د رسالت د منصب نه هټو شوی نه دی دې ته مونږ اضافي ذمہ داری وایو دادا غی نبی او اضافی ذمہ داری دا چی اگر راشی او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پیش کلشے وی دین خدمت ہمو کی دا خبر با صحیح علا غی وی چی منگ دا تسلیمو لے چی اگر نبی ندے پاتے دا چانے دے ویلی چی اگر نبی ندے دا غی دنبوت رتبہ اسم آشان تیدا سنگ چی مخیو لیکن اغتا دے اضافی ذمہ داری اور کڑی شوی دا چی اغبا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دین خدمت ہم کئی بارکے آیت دا خاتم النبیین قرآن مجید صراحت کڑے صراحت سرے فرمائی لی دی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین خیتیمیم ختمے دو تو ایخ بندے دلو تو ایخ اور چکلا دخے تیمیم لفظ استعمال شی نبیاد آغے نرستو پاغیسیز کے دچار شمولیت یا داخلے دو سے امکان نیخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے یعنی داغا مہر دے کمچے د نبوت او د رسالت په دفتر باندې وهل شوی دی بل څوک نوی نبی نوی رسول نشی راتلی دا عقیده ده د دې عقیدې لپاره مسلمانانو ډېر محنتونه کړي دي زموږ دې ملک کې مصیبت دار دی چې مونږه د هر یو څیز نه سیاسي فائدې اخلو داد امت مسلمہ اجماعی عقیدہ دا دے اجماعی عقیدہ کے دے حص مسلمان اختلاف نشتے دے اکر ہر زمانی دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے زمانے نا دا سے خلق پیدا کے دو چی غیبا دے نبوت او دے رسالت دا دے کو لے بارکے افکم ختم نبوت عقیدہ چی زمانگا دا دا قرآن مجید تقریباً 29 آیتوں داسی دی چداغینا دا ختم نبوت استدلال کی دش پہ کہ یو دا صریح آیت تے کم چھ باویلے دے دا سورۃ الاحزاب دا حدیث پہ کتابوں کے 30 صحیح احادیث دی چداغینا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت اس بات کی دش
پدے کے اشپارس احادیث تو صحیح ہیں نو دی تو صحیح بخاری اور صحیح مسلم اشپارس احادیث داسی دی چاغاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت مانے دلالت کی دا باقی چکم احادیث دی پدے باب کے دار سنن اربعہ و دمسانید دیکھ